هغه یې چې په خوب کې مې لیدلې، ته هغه یې چې په خوب کې مې لیدلې، ته هغه یې چې بابا به مې کیسې راته کولې، ته هغه یې چې په پاڼو د تاریخ کې مې لوستلې. زما یادیږي چې سپین ږیرو به ویله، شاعرانو به کټمټ را نقلوله، دا کیسه به په رباب کې شرنګېدله. یوه ورځ به داسې راسي چې پیدا به یو زمری پر پښتونخوا سي. د اپې د مورچلونو وخت به بیا سي، د مکار دشمن په کور کې به غوغا سي. یو ظلمی به په ویده قام کې پیدا سي، چې منظور به هم د قام هم د الله سي. په جونګړو به شور ګډ د پښتونخوا سي، غلیمان به یې تباه او نیمه خوا سي. له اوازه به یې ویښ ویده وطن سي، ورته جوړ به د قامونو انجمن سي. زلزله به یې په کور کې د دشمن سي، ته هغه یې چې په خوب کې مې لیدلې. والله چې ته هغه یې بل څوک نه یې، چې په پاڼو د تاریخ کې مې لوستلې. ما لیدل د پښتنو بیړۍ ډوبېږي، ما ویل چې یو سالار به پیدا کېږي. پښتونخوا له درانه خوبه راپاڅېږي، زولنې د زندانونو به ماتېږي. تر اټکه د هلمند څپې رسېږي، نن یې وار د پاڅېدو دی، نن زندان پر ماتېدو دی، نن پښتون پر ویښېدو دی، تور پنجاب پر نړېدو دی. نن به واخلي د تاریخ کرښې نومونه، نن به توره د خوشحال راوړي رنګونه، نن به ریږدي د فرنګ د زوی ورنونه، نن به یاد سي په لنډیو کې نومونه، نن به ښکلي ستا په نوم سي ګودرونه. ته هغه یې چې په خوب کې مې لیدلې، په والله چې ته هغه یې بل څوک نه یې. ما لیدلې د وزیرو په مورچو کې، ما لیدلې د کړکاړ په تورو غرو کې، ما لیدلې د قومونو په جرګو کې، د ظلمیو پاڅېدلو په اوږو کې، په سندرو په غزل په ترانو کې. ته هغه یې چې په خوب کې مې لیدلې. ستا پیغام به د مڼو پر څوکه وړمه، ستا اواز به زه تر عرشه رسومه. دا ویده پښتون له خوبه پاڅومه، په اولس کې به دې غږ منظورومه، په جرګو کې به ګریوان ورته څیرمه، په خپل شعر او ستا په غږ یې ویښومه. ته هغه یې چې په خوب کې مې لیدلې، ته هغه یې چې بابا به مې کیسې راته کولې، په والله چې